سلامونه ستړي مشئ وخت مو په خیر تاسې ته له تیرو نیوز 24 څخه د نن ورځې د مهمو خبرونو ټولګې ته ښه راغلاست وایو. نن شنبه د 1404 هجري لمریز کال د کب نهمه چې د 2026 زیږدیز کال د فبروري له 28 سره برابره ده. تاسې ته له تیرو نیوز 24 څخه د هیواد مهم خبرونه وړاندې کوم، خو په سر کې د مهمو خبرونو سرچکي. د متقي او د ازبکستان بهرنیو چارو وزیر ټلیفوني خبرې دواړو لورو د سیمه ییز وضعیت په ځانګړي ډول د پاکستان لخوا پر افغانستان د غیر قانوني تیري په اړه غږېدلي. کندهار کې پر ملکي وګړو د پاکستان هوایي بریدونه. کندهار کې د جبري راستنېدونکو کډوالو په پانډغالي د پاکستان هوایي برید کې 10 ملکي وګړو ته مرګ ژوبله اوښتې. او افغان ځواکونو د پاکستان پوځي مرکزونه په میرانشاه او سپین وام کې بمبار کړي. اوس هم بشپړ خبرونه. متقي له خپل ازبکستاني سیال سره د سیمه ییز وضعیت په ځانګړي ډول د پاکستان لخوا پر افغانستان د غیر قانوني تیري په اړه ټلیفوني خبرې کړي. د اسلامي امارت بهرنیو چارو وزیر مولوي امیر خان متقي نن خپل ازبکستاني سیال بختیار سیدوف سره د ټلیفون له لارې د سیمه ییز وضعیت په ځانګړي ډول د پاکستان لخوا پر افغانستان د غیر قانوني تیري په اړه خبرې کړي دي. د بهرنیو چارو وزارت د خبر پاڼې له مخې په یاده ټلیفوني اړیکه کې متقي د اسلامي امارت اصولي دریځ څرګند کړی او ویلي دي چې د افغانستان له لوري وروستي امنیتي اقدامات افغانستان د حاکمیت، ځمکنۍ بشپړتیا او د هوایي حریم د دفاع لپاره ترسره شوي. نوموړي زیاته کړې چې اسلامي امارت د تفاهم له لارې د مشکلاتو په حل باور لري، خو د تیري په صورت کې له خپلې خاورې دفاع خپل حق بولي. بلور د ازبکستان بهرنیو چارو وزیر د روان وضعیت د حل یوازینۍ اغیزمنه لار ډیپلوماسي بللې او په وینا یې هڅه کوي په راتلونکي کې په دې برخه کې خپل عملی رول ولوبوي. کندهار کې د جبري راستنېدونکو کډوالو په پونډغالي د پاکستان هوایي برید کې 10 ملکي وګړو ته مرګ ژوبله اوښتې. د اسلامي امارت مرستیال ویاند حمدالله فطرت ویلي چې د پاکستان پوځي رژیم نن سهار 8:30 بجې د کندهار تخته پل سیمه کې د جبري راستنېدونکو کډوالو موقت پونډغالۍ بمبار کړی چې 3 تنه بېګناه کډوال پکې په شهادت رسېدلي او 9 کسان ټپیان شوي دي. فطرت ویلي چې تېره شپه هم پاکستان پوځي رژیم د خپلو جنایتونو په دوام د کونړ مرکز اسداباد اړوند د ډنډونو د بیلي په سیمه کې د لرې واټن ویشتونکو توپونو په ذریعه د ولسي وګړو کورونه په نښه او ویشتلي چې په نتیجه کې د ښځو او ماشومانو په ګډون 9 ملکي وګړي شهیدان او 1 تن ټپي شوی. دغه راز په نړۍ ولسوالۍ کې د شپې پر 10 بجو د غرني افغان او توپونو د اندښتونو په نتیجه کې د یوې ښځې په ګډون 4 تنه شهیدان او 15 نور ټپیان شوي دي. نوموړي زیاته کړې چې د روان میلادي کال د فبروري 21 شپې په ننګرهار کې د یو بزګر په کور د بمبار راهیسې تر دې مهاله په پکتیکا، خوست، کونړ، ننګرهار او کندهار ولایتونو کې د پاکستان پوځ په بمبار او بریدونو کې د خلکو د کورونو او عامه ځایونو په شمول د راستنېدونکو کډوالو د ننګرهار تورخم، عمري او د کندهار تخته پل انځرګي 2 ستر کمپونه هم په نښه کړي چې له امله یې تر دې مهاله 52 تنه ملکي هیوادوال چې اکثره یې ښځې او ماشومان دي شهیدان شوي، 6 تنه ټپیان، 8 کورونه بشپړ او 14 نیمه تخریب شوي دي. فطرت ویلي چې په دې بریدونو کې ولسي خلکو ته درانه مالي زیانونه هم اوښتي دي. افغان ځواکونو د پاکستان پوځي مرکزونه په میرانشاه او سپین وام کې بمبار کړي. ملي دفاع وزارت د خبر پاڼې په خپرولو سره ویلي چې د یاد وزارت هوایي ځواکونو تېره شپه شاوخوا 12 بجې یو ځل بیا د پاکستان پوځي مرکزونه په میرانشاه او سپین وام کې بمبار کړي. خبر پاڼه کې راغلي چې په یادو بریدونو کې د میرانشاه پوځي قرارګاه او د سپین وام پوځي قرارګاه ویجاړې شوي او درنه تلفات یې اړولي. دفاع وزارت ویلي چې دغه بریالي بریدونه د پاکستان د پوځي رژیم د پرلهپسې هوایي تیریو په غبرګون کې ترسره شوي دي. د کورنیو چارو وزیر خلیفه سراج الدین حقانی او د سوریې بهرنیو چارو وزیر اسد شیبانی ترمنځ ټلیفوني خبرې شوي. کورنیو چارو وزارت ویلي چې په دې ټلیفوني اړیکه کې دواړه لوري د اړیکو د لا پیاوړتیا پر اهمیت او د سیمې د وروستي وضعیت په ځانګړي ډول د افغانستان او پاکستان ترمنځ د روان وضعیت په اړوند موضوعاتو غږېدلي. یاد وزارت زیاته کړې چې دواړو لوریو د خبرو تفاهم او د مسایلو ډیپلوماټیک حل غوره بللی.
په چین کې د اسلامي امارت سفیر د یاد هیواد بهرنیو چارو وزارت د آسیایي څانګې له مشر سره د پاکستان لخوا پر افغانستان د غیر قانوني تیري په اړه خبرې کړي. په چین کې د اسلامي امارت سفارت ویلي چې د یاد سفارت سفیر بلال کریمي د چین بهرنیو چارو وزارت د آسیایي څانګې له مشر لیو جین سونګ سره خبرو کې د افغانستان اصولي دریځ څرګند کړي او ویلي دي چې د افغانستان له لوري وروستي امنیتي اقدامات افغانستان د حاکمیت، ځمکنۍ بشپړتیا او د هوایي حریم د دفاع لپاره ترسره شوي. نوموړي زیاته کړې چې اسلامي امارت د تفاهم له لارې د ستونزو په حل باور لري، خو د تیري په صورت کې له خپلې خاورې دفاع خپل حق بولي. بل لور د چین بهرنیو چارو وزارت آسیایي برخې مشر په ننګرهار کې د ملکي تلفاتو په اړه د خواخوږي څرګندولو ترڅنګ د روان وضعیت د حل یوازینۍ اغېزمنه لار یې ډیپلوماسي بللې او له خپله اړخه یې له ډیپلوماټیکو لارو د ستونزو پر حل ټینګار کړی. او وروستی خبر همدا چې افغان او ترکمن چارواکو د سوداګرۍ پر پراختیا او شته خنډونو لرې کولو غږېدلي. د معیار او کیفیت ادارې عمومي مشر ملا فیض الله تمیم ترکمنستان ته د خپل رسمي سفر په ترڅ کې د یاد هیواد د صنعت او سوداګرۍ وزارت له مرستیال کریم بیرزي قربانوف سره لیدنه کې ویلي چې د افغانستان او ترکمنستان ترمنځ شته سوداګریزو فرصتونو ته په کتو د دواړو هیوادونو ترمنځ اوسنی سوداګریز حجم کم دی او اړتیا ده چې د زیاتوالي لپاره یې ټول خنډونه له منځه یوړل شي. نوموړي په ترکمن باشي او آی کریم بندرونو کې د ترکمنستان هیواد له لوري د ټرانزیټ په وړاندې د شته ستونزو په حل، ټرانزیټي اسانتیاوو، د نفتي توکو په کیفیت او تولید، افغان سوداګرو ته د ویزې په ورکړه، د بانکي سیستم په اسانتیاوو او همدارنګه په ترکمنستان کې د افغان سوداګرو د پاتې پورونو په اړه هر اړخیزه خبرې کړې دي. قربانوف ژمنه کړې چې د یادو شویو ستونزو د حل لپاره به پر وخت اقدامات ترسره او ټینګار کړي چې د دواړو هیوادونو ترمنځ به د ګډې سوداګریزې کمیټې د جوړېدو بهیر چټک کړي. کورني خبرونه هم دومره و. د بهرنیو او سپورټي خبرونو لپاره زموږ پاڼې وڅارئ. په خپل رسنیو باندې فیسبوک، انسټاګرام، ایکس یا پخوانی ټویټر، یوټیوب او ټیک ټاک زموږ خپرونې خوښي او موږ تعقیب کړئ. ادرس یې 0 نیوز 40 تر سبانۍ خپرونې. د الله پامان.